اللہ شدان جی بسم اللہ ہمارے زاہدات رمان ہوتی دے وقت کے آپ سید شریف سوات کے موجود ہیں لقمان انٹرنیشنل اسپتال چھے آگا زمنگ یوڑیر خوک مشر چھے آگا امریکہ کے ستوک نہ کئی ڈاکٹر نصر اللہ سے دلتا ایو برکت جوڑ شوئے دے اور ڈاکٹر نصر اللہ سے تعارف محتاج نے ڈاکٹر نصر اللہ سے پنی ویار کے دا پختانوں پہچان دے دا آگا تخفل اچھے دے یو سیٹ اپ دے میڈیکل سیٹ اپ دے آگا درد لڑا دا پختون دا پارا دا دے قوم دا پارا دا پاکستان دا پارا دلتا آگا پسیدو شریف سوات کے لقمان انٹرنیشنل اسپتال خکورے گن دے دلتا اسپتال کھلوک تا دے اسپتال کی چکم دا ہیلت حوالے سر سورہ پیسی ڈی دی آگا ویلے بل دی ڈاکٹر جواد اکبار سے دلتا منگ دا بریفنگ راگ دا خیبر سوسائٹے امریکہ چیئرمین تاج اکبر لالا نند آئے ہوئے جوٹوں کو تاج اکبر لالا خصوصی طور پانے پاکستان تر آگے یو ایم ایس آگا دلتا مختلف وزٹوں گئی نن آگا سوات تر آگے سیدو شریف دا لقمان انٹرنیشنل اسپتال دا آگا دا ڈاکٹر نصر اللہ سے پر ریکویسٹ بانے دلتا وزٹوں کو یقیناً دا اسپتال چکم مختلف شعبی نہیں کم چے دا دے اسپتال سی او ڈاکٹر جواد اکبال سے منگ لبری بنگ راگ بلا رحمان رحیم زمان ام ڈاکٹر جواد اکبال لے دا دے اسپتال زا سی او ایما دا ہاسپٹل منگ پا 21 دسمبر 2020 پاندے دا دے انوگریشن کرے دے اور دیس از بیسیکلی 150 بیڈ ہاسپٹل اٹ از ون آف دا بگ ہاسپٹل ان سوات we are the only hospital after Peshawar RMI che da ISO certified de ho da ISO the certification je khpal criteria de no the two ne ziyat three certificates ho mung la kadi de no zamung ji ISO kam idara de international standard organization da yo bin al qami idara de che kam da hospital no ya de se da nor che son hum institute si da ri standards majar kai da agi against pe ago certificates war kai نو الحمدللہ وی آر آن دیئر بورڈ دا زمون لپاره ډیر لوی دا آنر خبره ده چې وی آر آی ایس او سرٹیفائیڈ دین علاوه چې بلته اداره ده هغه ته هیلتھ کیئر کمیشن وای دا پاکستانی اداره ده او د دوی سره دا هاسپټلز اکریډیټډ وی نو زمون هاسپټل هیز بین ګرانټډ ایس کیټګری اے هاسپټل وچ از دا هایسټ کیټګری ان خیبر پختونخوا دا وخت جی مونږ سره تقریبا په دې هسپتال کې زمونږ بیسیکلی دا هاسپټل چې دا په شپک کنا لکه جوړ دی او دې کې یو بیسمنٹ دی ګراوند فلور دی او درې نور فلورز دی یو ټاپ فلور دی دا و زمونږ سره تقریبا ټول سپیشلټیز په دې هسپتال کې دي و دا زه تاسو ته صدا سي خبرې کول غواړم چې هغه په نور هاسپټلز کې نشته چې په سبا نه مونږ ډیر زیات پراوډ فیل کوو یو دا د چی چې مونږ دلته د پېښور نه پس په صوبه کې لکه دیس از د فرسٹ هاسپټل آفټر پېښور چې مونږ کارډیک سرجري اونلي هارټ ټرانسپلانټ سرجن ان پاکستان رائټ ناو کنه هی از ود اس دا ما سره چوس پلاړو هی از د اونلي هارټ ټرانسپلانټ سرجن ان پاکستان ان هی از هیر کنه چې نن بدو خپل 18th پروسیجر کې پای کې به پیشنټ ته ویل بدلې په سړک کې نو دا زمونږ د کده بده نو اغا د نور پورا صوبې نه بدل پدې دي چې هغه کې مونږ یو سیز استعمالو هغه ته مونږ بایو بیگ وایو بایو بیگ دا سې دی چې دا کم ماشین چې مونږ امپورټ کړی دا د جرمني نه راغلی دی نو دی د صفائی د پاره جی یو ګیلن نازي هغه ګیلن چې دی اټ از ویری کاستلی کله چې د پیشنټ ډایالیسس وشي نو مونږ دغه ګیلن هغه ته ولګو او دا اټومیټیک دی ماشین سټرلایزیشن کوي د دې فائدې دا دی چې کله د یو پیشنټ ډایالیسس وشي بیا د نیکسټ پیشنټ ډایالیسس کیږي نو په دې کې د بلډ کنټامینیشن یا دی پیشنٹ انفیکشن چانسز چې کوم دی ډیر سی وای او هغه فری اف کاسټ دی د مریضانو نه موږ یو روپۍ نه اخلو او مریض ته پاګه فائدہ دا دی چې ټیر په یو سټنډرډ ځای کې هغه ته فری اف کاسټ ټریټمنټ ملوي حالانکه پاګه زموږ لپاره نقصان دی کم سرویسز چې موږ ورکو او بل اسپیټال ورکو نو پیکیج خدا هو یو دی نو په مریض خرچه ډیر راځي د ماشینانو د دوایانو او دا جی زه پراوډلی دا خبر کوم چې په سیحت کارډ کې عموما مریضان دا ګیله کوي چې دوایانې معیاري نه نو ما جی دا یو خبره دغه کړی دا میک شور کړی د خپل سټاف ته چې دواینو باندې ما بالکل کمپرومایز نه بسم الله الرحمن الرحیم زما د پاره ز تاج اکبر ما او تقریبا د 13 دیشو سلوختو کال راسه په نیویارک کې ز استوګن لرم او کلی زما چې د روستم دي زما د پاره او د ټولو پښتنو د پاره ډیره د ویاړ خبره ده چې د امریکای یو سړی یو پښتون سره د خپل کام او د خپل خلکو غمی او
مونږ دا ګورو چې د پاکستان خلک پیسې بهر وړي خو ډېر کم خلک دي چې هغوی د پاکستان نه پیسې دلته وړي او بیا پیسې وړل نه دي چې هغه پیسې هغه د کام دپاره د هغه د صحت دپاره هغه استعمال کړي نو دا یو ډېره مهمه خبره ده او د سواد خلکو ته هم پکار دي چې د داسې خلکو چې دي نو هغه قدر وکړي او د هغوی سره مرسته وکړي او د هغوی سره مکمل تعاون وکړي چې داسې خلک چې دي نو هغه ډېر کم دي دا څنګه چې ډاکټر صاحب وویل چې په ډېر کم قیمت باندې تاسو ته د امریکې د سټینډرډ یو علاج ملاویږي نو یقیناً تاسو چې کم دی نو دا پوره کام د سواد خلک خصوصا او د نورو منطقو خلک عموماً د ډیر خوش قسمت دی چې تاسو له خدای پاک داسې یو نعمت درکړي یقیناً دا نه صرف د کے پی کے بلکې ټول پاکستان کې څونه خره ټاپ هسپتالونه دي کاغذ پیمز دي او کاغذ قائد اعظم دي یقیناً دا د هغه لیول هسپتال دی بلکې د هغه نه بهتر دی دلته چې موږ کتلې د دې وزٹ وکړو د دې نوٹس کوم د لیبارټریز موږ وزٹ وکړو د سیټی سکین شعبې موږ وزٹ وکړو دا دلته پرائیویټ کوم رومز دي د هغې موږ دا وکړو یقیناً دا بالکل ستائش قابل دی ڈاکٹر نصر اللہ صرف چکم آئیڈیاز پا امریکہ کی آغاز تراکی دلتا آغاز امپلیمنٹ کئی